पकड़ दे। हाँ वन हार्ट वन हैंड हार्ट। पक्षियालमा ये उजला राशियोजरा पकड़ नाते दे, वाले शबा ये योजरा उजला पकड़ दे। लूजर अ वेलकम, योजरा लूजर अ योजरा वेलकम। ये उजलो ये उजलो ये उजलो। सौ कॉइंस पकड़ दे। वाला लकादो मतलब म्यूट म्यूट कुला वाल चल दर्जी। तो भी ना एलाका सौ सौ फुरक है, सौ फुरक है बशारी के बाने। एलाका शाबाश शाबाश शाबाश। क्यूटा 10 फीट चैलेंज नहीं, नहीं 10 फीट चैलेंज नहीं, नहीं دما فالو كرم نيو سوري كزخ فالو لاري كوم الكا سو ماڑا كفر نہ دے ما تن بوكس كي وای زما ویڈیو گانے لائک کا بیم خا ولا می لائک کی وای زخو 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 پوی دو منو او دیوی لینا شمالی ک لینا شم بس خاص اوف گائی ڈبل دے ڈبل دے اوف الکانو کیوٹا اغت ان میوٹ چل نو ورزی زب کے موڈریٹر ام چرت دا لایو نا کی زور لم بیا بجن میوٹ کم زبر تلا شیر کم ران نو زبیا بجن میوٹ کم وس پیلا دل تکین ما تکین شیشہ ٹکوا ماشي مقصود درے انا گانو سی اه دبل دے لکارو دا کال ڈبل پورا شوی دے لکه دا کم التا ٹائم ډبل پورا مزل شوی گئی دی بچی کنا رحمتین ته غلط سوی دی کنا سی سوک نومټ گئی ولی غلط خبره ولی کې اخیری 28 سیکنډ جواب شدو فزاو او زه خدا کینګم ناست کینګاو کیوټا مرنا ما سر شباب شد زمان سر زمان مونیٹران ناس فیاش شباب شد بختی عالم ناس ہے کنگ ناس تے بس شد کبلا نا شباب کبلا شد تو کر دی تا کئی گی شد یہ ہوتے مات رواڑا وا گائز پلیز کنگ تلار شالی لا بختی عالم ما سر ناس تے ارکانو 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 گیم بیلم مریمو دا اخیری گیم دی که زور ده بکی پنشمنت نه باندې وکا که زور ده بکی نه نه بیا وځه دې ټوخه نه يم ما ته زوک سور ګلم نه راوستي تا ای سوال ده تا 40 سال نه چې بره شي سوال دي تا ای سوال ده تر 40 سوی ته نور څه غواړي ته ته په دنیا کې نور څه کې تی سال تای سوال دا ختمی پس تاس پر سپیر پارٹ نہ ملاوی گی قسم دے ز 30 سال لانے ما بس نا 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 مشر کسرا گن وسو کو اوزا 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 کوسڑا والا کوچی تما تے وی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جوسل خیر ہو تا کمل چل خو میز تکڑے دے وعلیکم السلام خیر دے گرو ہوتا سنو یارا پرونا پرونا جون بجلی خراب ہو پرون زمونږ بجلی خراب وه څه خدمت وکړو ها بارے والا بارے والا پلاټ دفتې پور کړنه دروازه نه پور کړنه دا بهرین والا پلاټ چې مده کنه هغه یو د تیر پور باندې ایو د هفتې پور باندې څه دې پور دې ار بلو څه څه مده نو څه دې کې دې مو ابي سار اته بجې به اسلام آباد کې دي څه خبر تا خبر ته ورسري نه وي اغه ول میر بلو اسلام آباد ورکړ او دغه پلیټ ګران دی اوس ډیر زه اغه ول میر ټیکټ ورکړ اغه ول میر 13 تاریخ کړی نه کدا نن شپې دی د زیارت پر زبال ته کوجی گیټی علی بن انستګرام باندې لګی سبزې د سکار وو کې زما پروفایل ته بننه وځي زما پروفایل کې بدن نه د پالو خوا سره انستګرام والا غا آیکن یې پاره باندې کلیک وکړه هری کلاټ شلته انستګرام ته صحیح نه سامان د سونه نه
سامان خو په ایرګلو کې 7 کیلو مي 37 کیلو بګم دی او 57 کیلو بګم دی. نه ګلو باندې څه باور دی؟ ها اير بلو په دغه زیارت پورس کې راشي دغه په خوا ډیر ګران دی، هغه اوس ته په 12.5 سوریا 57 کیلو والا په 1050 باندې 37 کیلو والا دی بغیر، او په 750 په 30 کیلو والا دی صرف پلاس کې 2 کیلو کټه والا. شری نم ډایرکټ دی دبلم چې مال کوم وی دم ډایرکټ Guys, please! نه ارګو شو ته کوي اسلام آباد ته اسې سات سو کسان نه سي ظالمانو زمونږ شکلونو ته مګ ورې کړه لګوالې کړه ګلوړ والې کړه منو کلګ لیټ شي خیر دی لیټ خو را ته اب لیټ کم دا 20 پورې نه بیا په 15 تاریخ باندې بل دی د پېښور د دې ځګې نه 8 بجې دی د شپې 2 بجې برسي سرینا سرینا په 1050 باندې. وعلیکم السلام. 1050 ګراندی د 15 نه 20 نه مخکې ګراندی 20 نه خو بیا گزاره کوي. ګایز پلیز ا بهرن والا هم په 850 لري. بهرن والا هم لري دغه نه هو زمون پرون بیلی گایز پلیز لاندیا چوک نه یاسره نوورا تاسو نو وي ها بیا و مو خاطر وځو نه خو 8 بجې بیلی سټ نو سایرا بات زم صاحب کومای چې دیو سو بینو ته په اوس وخت خیر دی کارډ والے زم بعد کې فائدې معلومات وکړه بیا غوښنه بات ما گایز پلیز الکانو کوم ځای ټیکټ خوښ شو غنو ریټ یو وی پیر سره ما ته په واتس اپ کې وای زه به ته یو ویم صحیح ده گایز پلیز ریټ ټول یو شان دي کارځه کوم معلومات ویلکم بیک دو سکتے موڈریٹر دیکھم جسے اوکے مانا الکانو 13 سیکنڈ پاتی دی ابو ذر انگلینڈ وزٹ نو او کو یورپ تزی کنا چبڑل بیس تلو کام کار صحیح دا ڈک ڈک دی وانو ایڈ موڈریٹر یورپ کیټ کینګ اوس می د اوس تا ترقی وشو سید تا ما یو ستار بلم ولګو چې چا خور مور مطلب چې دسی کنزل وکړه ما ته جوک سوې ا صرف میوټ کوا خو چې د خور مور او د چې کنزل وسې ټلړ کنا چې وسړې تا یو پیر کنزل وګی کنا هغه بیا ته ځان ملال کی نو هغه تاسو دوباره مخلص کیږي نه هغه بس به وسوې بلاک سیدا او شکیل چې کنزل کوي کنا شکیل چې کنځل کوي شکیل ته وایي ستار کنځل نه سیوا پاري خان باندې نور سوس نه رسی ته یې کنځل ماروي ټول مر به کنځل کې کوڅه به تر سو پورې نه دي شپږ میاشتې مې ورنځول نه کنه نه دي پالو کوم نه د سوي گیم دي کنه مرازي بدل په کمنټو کې زه به خلکو ته مخه رسوا کوم او واپس پځې وي پلیز ته چلو شو وخت راغله او بیا لایو ته هر ورځ لایو ته راځي تو دو تو تو کیږي زه نه پالو کوم نو سره گیم دي کنه چې بیا دلته دي ځګینه ظلماته لاړ شي ته خپل لایو کیږي نو بیا ما وتا د کنځل شروع هغه څه په خوله باندې وای چې هغه د ویلو نه الکانو تاسو ورسره ګوره په خپل غواړي ما دا خبره وکړه بیا زما مکتب ته راشي یا په انستګرام کې رابطه وکړي دا خبرې د لایو د ویلو نه دي خو که څوک زی او ظلم کیږي او چسکی نه اخلي نو دا نورا اپ استراشه زبم پوی کوم اوس تاسو ورسره په بڑستان کې غواړي د ظالم زامنو د غلاندې مار وجنی الکه لطیفه لطیفه وزه ګوره بلاک کوم دی دا بلاک کې راکا مودریټر مسلمان د ما پولیس کې نه ویلي 24 غنټې کغه یو کتړې شمس جانی چری وعلیکم السلام تا دا پدار چې نشي تا خو ما سره بارش وکړو کنه په خوده چې نوم میدل نه واغسته کنه ټک کی درکاو اوس په تبره پروت وي علي اپ چرته دي کب لا میوټ کړی نه الا قسم کو سره ما کوغه تا ته مونه مې میوټ کوه ځړې واپس راخلا سم ورغواړي هله که چړې نیول غواړي چی شو میوټډ اکاونټ کیټ کینګ کیټ کینګ ما ځزه نوم د چا والا ما میوټ کوه بیا زما مطلب کلوز په پرسنل مرګره ما پیژنې زکه ماته وای او ګیم لګې اسم نشتی ګیم لګوم په لایو کې اسم نشتی
سوګر آپس ترازي دي آپس نه دغه نه بغیر خبر نه کوي پتا نه ما او کرکټ کینګ نو پرابلم Guys, please, لطیفه not بیا about. ما ته نه تړي دي مګه وا زمون خیال ساته تاسو آپس کوم زمو آپس ریاض روزه 11 نمبر شار کاربه باندې ټایم انټرنیشنل ټریول ان ټوریزم محتا ادریس او ابیر هسپتال ته مخامخ تم قال لك توس ستاو فيس هسپتال ده مخامخ دي او كاش زاد سعودي كي وين زاد تشي بيمار وي زاد هسپتال لتلم ستاو فيس تخو مي كاتن زعما بيست ولا غوري زعما باكستاني خو خجي اش تخو مي بقي لي ديك زعما كي نحكي راه مدبارنا دي خولي تخو لي غورا شكر باس تي مريم ستاو فيس ته زعما بيست راجل نو د بيدا پايسو باران كي نا دلته به خوشبو راوريږي کچر د بل څه چل به وشي ته زما بستر راشي خوټه برانچ مو بچې راوړه روټه راوړه بیا چې واپس زینو ها مخه څنګه ځخې من ځخې بدل کول غواړي نه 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 د څه خو نظم خو کچر تعالی می جن کړو بس سره مې چروا جاوا زستر ټیک ټاک ملګری مو والی گیم مې سره کړې دي اے چې راځي کنه بیا ما ته ورځ مخې وي ها چې زر نه پټم پټ دي خولي ته خو یو ګوای زه مو زد پاګلې ما خو دې هسپتال لور ته دې هسپتال لور ته خو وا الا کا هسپتال معلوم کای کا زبا ټول بولم ټیک ټاک مچ کوم لکان نه کړم اس مینه کوئی ټول د پسینو فراق تی کو بیا تراتو دبل ټیف لکانو ډبل ټیف ډبل ټیف هرکا ډبل ټیف سلو که سمو یو ګولول خو راک خوخت یو د چا څه خوخت چې د علی ماشي علی نه خرو علی مون مخې از خو خوخې د نه د واه خو خرم نه د می خو خرم بل خو څه چې لاله علی پتا باندې رګړې خو خرم ارے کا یو گد بگل بگ تو گل نور اے تو اس پچل چل کی زما دغم فوکس تا گیم نہ خراب ہوا لتیپا میوٹ کڑے بیمار دنے میں واپس میں میوٹ کڑے ارے کا یو گل بل سو پمار سر دی ایو ایزم الا غبل ال گڈڑی رالی دل وی گڈڑی ڈبل ٹیپ ال کانو ڈبل ٹیپ گڈڑی نہ کرو گڈڑی لم لمور گڈڑی نہ کرو چیلے کرو چیلے وہ خس پکے تو خو مام خوره کې بلاس درنه ډبل ټیپ ولا کو ګډوري نه خو ګډوري په ګډوري څه کوز نه لګډوري هم نټه کوي دا سکرین الا ټول ایزم لطیفه مرا ولا لطیفه بیختی وزه بیا به وجه په حساب کې کټکا نو نو کنه سره سکرین ټکوا ارے کا ڈبل ٹیپ والیو اول تو بس تو تو ہم نے بٹے کی سنز میرے پاس موبائل ویڈیو گاڑی میرے پاس روز مر چا پند دی دس سڑے چڑتے دی رو بھی بس اب سی کیمرہ ولا بس گاڑ دو موبائل موئی میں ٹک ٹاک مار گڑ دا سڑے اچ بس میں گیم کول ما تے گیم نو گٹر وس ول من راغلی وس من پٹی گی خدا چې ولې وي زه کښ کړه پیږه په وخت باندې زه ملک ته تاسو کا ولې شو ونيشتي او خان اوس خو زه نن درځم چې کله درځم چرته وړي کې راځم او څو دي اوس اوه اره کار دبل ټیپ شباب وعليكم السلام اوس خو بیمار ما اوس خو سعودي خو اوس نه زم کړ شابه شابه اخر کې نو کوم زور ولا کوه مړ نه زم زه تل لرځم نو هیڅ کلم لرځم پټ پو یا بدرنګ لا خو ته مخده والی مزه نور پیسې لګو زه سار وټې پیسې لرم دا شان نری خبرې کوا نری پټوزیا بدرنګ زه په تاسو کوم نری خبرې کوا خبرې کیا نری خبرې کوا نو ولې که زه خاستم من تاسو ما څه کول چې تراغ دی هغه بل خبره ده خو اسی مرانه نو ولې وټې لم درتلم کړو زه نور پیسې نشم لګولې ها کور ته ولې زم پاکستان ته ولې زم بل موډ مخ بلاړ شم کړو عائشہ بشي دغه خبرې صحیح ده تالندر جنب بدرنگا پتپوزیا خدا اوکے اوکے گیم دنا گٹم زور ولا کا شاب اخر 10 سیکنڈ یہ تو خیمانو گٹا لگا کانڈی واسہ لگا نو کو گٹائی وہ گٹائی
अरे क्या डबल टेप शेड गाइस रखेगी, प्लीज शेड रखेगी। उफ او زما مرګري مات وای ویلا نه شي ویلا خو د تبد نظر کوي سيد اي سب نه بد نظر خبر به نه ده دي کې بد نظر سي دي نه زما ستا صرف یو چیلی بس درزم دا لیدل ته ولا لالو زما سلام تما ته ته ډیر غټ وقف جنې اغه خوې چيله بس دې درو دیګه ما کنه نه هم د سینالم ستر کې نجات دي سترګې مې خپل موبایل لري پوزه پاکه کښې مې ولا نیولې یا لکه ډبل ټیپ وړو اخیری گیم دی خمر یم بیا زم شاپ سره کې جګړه کوم زم 442 سره لګې ډزې کوم ورس تر بل وخت ما وړه زول لوخي مې لپی وټنګول